فرشتے ناکام او آدم علیہ السلام کامیاب. اس کامیاب اپوزیشن والا تا انعام ورکے گی نو آدم علیہ السلام تا دعا انعام ورکڑی شو. یو دا چې تمام فرشتو ته حکم شوې آدم علیہ السلام ته سجده وکړي نو ټولو فرشتو سجده وکړله او ابلیس د فرشتو ډله کې شاملو. د ته امر شوی دی د سجدې خو د ونه منه, انکار یې وکړ, الله د خپل دربار وشړه, فخرج فانک رجیم, زه رک شه. او دویم انعام یې دا ورکړ چې جنت ته داخل شو, د جنت د تمامو نعمتونو د استعمال اجازت مې درکړه. یوه ونه ده د هغې میوه خوړل خو لویه خبره, د نږدې به م نه ورځې, ولا تقربا هذه الشجره, دې ونې ته به نږدې کېږم نه. پنځه سوه کاله د دنیا آدم علیه السلام جنت کې تیر کړل او بیا دنیا ته راغی. دا د دینی مدرسې غشورو ابتدا د حضرت آدم علیه السلام د پیدایش تر ودین شوې ده. زمنګ پیغمبر علیہ السلام ته چې په کوم ورځ الله پیغمبری ورکړله, په اق روزه مدرسه هم ورکړله. پیغمبر علیہ السلام عمر سلویخ کاله غار حرا کې تشریف فرما او جبرائیل علیہ السلام تشریف راوړو. پیغمبر علیہ السلام ته ویل اقرا اولولا, پیغمبر علیہ السلام وی ما انا بقاری, زه قاری نه ما, لستل نشم کولی. جبرائیل علیہ السلام را پاسے دو, زمنگ پیغمبر علیہ السلام سینے پوری جخت انہیں زور ورکو, ابیا پرے خو دو, ابیا وت اقرا, بیا پیغمبر علیہ السلام ویز قاری نیم سوزل دا سو شو آخری زل. پیغمبر علیہ السلام وی سینے پوری جخت انہیں مو دونوں زور را کچھ ما تکلیف محسوس کو, بیا پرے خو دن وی اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, دا سورة العلق لمنی پنزو آیاتنا نازل شو. لکه چې غار حرا د قرآن لومبنۍ مدرسه جوړه شوه او طالب علم پخپله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم, معلم پخپله الله پاک, جبرائیل علیه السلام استاد او معلم نه, هغه صرف واسطه ده او الله پاک پخپله معلم. الرحمن علم القرآن, اغا الله چې صفتی نومې رحمان دی, علم القرآن, هغه پخپله تعلیم د قرآن ورکو. قرآن ملاویدل دا د الله پر رحم دی. الرحمن علم القرآن دی دی که د الله صفتی نوم رحمان روڑی شو, نو د الله صفتی نومونه خو ډیر دی, بلې را نه وړو دی روڑ دی کې اشاره دی ته ده چې دا موږ ته قرآن ملو شوی دا د الله پر رحم, که رحم یې نه کو نو قرآن به را کړی نو. دین پس پیغمبر علیہ السلام کور تا تشریف روڑو, نو پا کور کے مشرا بی بی خدیجۃ الکبرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا, اور پیغمبر علیہ السلام معشومانی لوریانی وی, اغیت درس قرآن شروع کر لکا پا کور کے دا بنا تو مدرسہ ہم شروع شوا. ورپسی بیا د صحابه کرامو د پاره د درس انتظام د ارقم رضی الله تعالی عنہ په کور کې وشو. صفا مروه سره لومبنی گیټ بابو دار ارقم پی لیکلی, د قزای کې د ارقم صحابي کور وو. یو کم سلویخ طالبان په دغه ځای کې وو چې عمر رضی الله تعالی عنہ اسلام قبول کنه, دې سلویخ تم طالب. پیغمبر علیه السلام مدرسه او درس قرآن زیاتول غواړي, خو د مکه کافر مخې ته نه پرېږدي, رکاوټونه پیدا کوي. مینا په میدان کې د بهر دنیا نه حج له راتلونکو میلمنو ته به پیغمبر علیه السلام ځان پیش کو, دا څوک شته چې ما ځان سره بوزي, زه ورته قرآن وخیمه, ځکه چې د مکې خلک ما قرآن خوړو ته نه پرېږدي. نو د مدینې منورې خلک راغلل او درخواست یې وکړې موږ ته د قرآن د مدرسې ضرورت ته, یو قاری را لرا. مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلم پیغمبر علیہ السلام اولے گا او التا کے درس قرآن شروع کو. دین پس پیغمبر علیہ السلام مدینہ منورہ تخپل ہجرت اوکو, مسجد نبوی جوڑ کو, وسر خوا کے یو ڈبا او دن کاچا جوڑا کرلا, او دغه ډبې او دن کاچې ته به وې صفا,
پدے بد پیغمبر علیہ السلام مرگری جامع کے دل او درس دا قرآن بے اورے دا دا مرگری چی دی توی اصحاب صفہ دا 400 طالبان دا پیغمبر علیہ السلام دے صحابہ کرام چی قرآن زدکنو پیغمبر علیہ السلام و تزیمواری ور پغار اکڑا چی بلغو عنی ولو آیا اس ارس وی تاسو زما دا طرفنا اگر که یو آیاتی کچا لک قرآن زدکڑی دے ہم او کچا دیر قرآن زدکڑی دے ہم نورو تے ارسوے نو صحابہ کرام خپل ذمواری پورا کڑے دا منگ پورے قرآن را رسول دے دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پختنو باندے دیر لوے احسان دے 35 ہجری کے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 400 پورے قرآن را رسول دے عبدالرحمن ابن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاک کابل کے جہاد کرے ہو او دا کابل دا جہاد کامیابی دو نا پس دا پیخور پلار اٹک پوری تلی دی او اٹک کی یو صحابی اسلامی نظام ہم چلو لے ہو او اس دا غزے کے زان لگ قلا جوڑا کرے وا او دا غی قلا نا بہر دا خپل قبیلی نمیلی کرے ہو دا صحابی نم دے محلب ابن ابو صفرا او دا دا قبیلی نم دے العتک نو دا قلان بہر العتک لکلیو خو دا اٹک دا خلکو جب پار بے نوڑے دلا نا اگوی بخپل تت جب کے اتک اتک او سمو دا پسی وی اٹک اٹک نو دا اٹک لفظ دا العتک نا جوڑ شو چی دا صحابی دا قبیلی نم دے صحابہ کرام دا عرب دا کل وطن پری خود قام قبیلہ بچی پری خود لو زرگون مل لاری والو زمنگ دی علاقو ترالل نو دل تک سخ کل باغ و بہارو نا سکار خانے وے نئی سم نو شاڑ علاقے وے و دل تک چکم انسانان اسے دل اگوی تا دا قرآن آواز را رسا ولو دا پارا صحابہ کرام دون محنت مشقت برداشت کو او دے دے پورے قرآن را او رسو اس چکم علاقے تا کم زمانے تا درس قرآن ندے رسے دل انو دا موجود زمانے مسلمانان دے اغی زیتا و اغی وقت تا قرآن او رسائی خواہ زمانہ کے دا سے دا مدرسے باقاعدہ نوے لیکن اس چکم مدرسے دی جو طالب پک داخل شو اللہ ستکا لپس داغن پورا عالم جوڑ شی دا سے مدرسے نوے پا جماعتنو کے با چاہتا یو امامو او آغا با عالمو او طالبانو تا با داغا پتہ لگے دا چا دے پا دے فن کے ماہر دے نو طالبان بودا لرے لرے زینہ والرات لل او غسر بے سبق ہوئے چی آغا کتاب بخلاص شنو پسے بل کتاب لب بیا طالبان فکر کو چی دا بل کتاب بچانا وایو نو بل علاقہ کے چی تلوے عالم بے معلوم کرو نو بیا با اغلط لل او دا غی زمانہ کے بدے طالبان اخپل خرچہ زان سر اخپل گردولا دا مور پلار نبے پیسے واغشتے آغے پورے بے سبق ہوئے چی پیسے با وسر ہوئے چی پیسے بخلاص شنو بیا با کورتا راغ مور پلار نبی نور غوستی وزیپی مزیپی ام نبی تو دا سی جماعتونو که لگ لگ در سنو او پا دیو دیر مده لگی دلا پا افغانستان که یو طالبو او واده کلو دا غاغا ناوی چه دن آغام طالبا وا یو شپا دوارو پا یو کتاب که بحث شورو که طالبو او طالب پا کتاب کے باز شورو کو لگ سات چے بحثو شنو طالب پڑھ کو طالب و توی دے کتاب کستا مخ کے زا پاتے رالو ما دا دے وجہ چے دا کتاب ما پورا ویلے ندے او زد دا کتاب بیا وی ما نزبتا سر بیا باز کو ما وی دا کتاب بتا کم زے کے وی ناغو تا کانگڑا علاقہ یاد اکڑا پا کانگڑا کے مشر اخون سے افسر با دا کتاب زوے ما دمک دا پختانو دا علاقی چی دینو دا دا دیر پخوانا دا دیر ماہر ماہر عالمانو علاقہ وا اورنگزیب عالمگیر پا ہندوستان باندے بادشاہ تیر شوے دیو خب بادشاہو او دا اسلامی فقہ
پدے کے فتاوا عالمگیری لکھلے دا او فتاوا عالمگیری ہندوستان پاکستان افغانستان دا دے ٹول علاقوں پنج سو دا ٹاپ عالمان اغیر ٹول کرل او دا دغی پنج سو عالمان پا کمیٹے باندے فتاوا عالمگیری لکھلے وا ہندیم وتوی عالمگیری وتوی ہندی دا دے وجہ چ ہندوستان کی شوی دا عالمگیری دکھ عالمگیری پہ حکم شوی وا او دا اسلامی دفات پہ ملک کے چلے دلو پدے بان اسلامی نظام چلے دلے پدے فتاوا دا پنج سو عالمان چو نو پدے کے بیا دیارلس دا ٹاپ عالمانو چی دے پنزو سو با غٹو غٹو کتابونو کے مسئلہ معلوم کر رہا او بے وستنو دے دیار لسو عالمانو مشرانو تا بیڑوان دیکھلا چی اگوی با پاس کرلا نو بے عالمگیری کی لکھلا او عالمگیری بادشاہ پا خپل با دشپے دو سلور صفے عالمگیری کتلا اگا با خپل مشورم پا کے ورکولا غم عالمو ناگا دیار لس دا ٹاپ عالمانو کے دا کانگلے مشر اخونم یو مشر عالمو نہ دا طالب چرے نو دیکھ پلے بی بی تو چے دا کانگڑے مشر اخن لزم دا کتاب اغسر ویم نو بیا راشم بیا بتا سر باس کوما طالب کانگڑے تراغ دا افغانستان نا او مشر اخن سرا دیرا شو سبقون ویل سمو دا پس بیمار شو دی بیمارے نا پس وفات شو افغانستان تا خو اطلاو نہ رسے در چے طالب مر دے خو التا چے دا طالب کما طالب دا یو قافلہ رات للا دا افغانستان نا نو آغی قافلے والا تا دی جنے یو خط اولی کو جدا کانگڑے مشر اخون لبدا ورکے نا خط کیسے لکلو اے دا کانگڑے مشر اخونا زما اشنا تا کتاب خلاص کچے رازینا دے وطا لکلو قافلے والا چرالا دا مشر اخون تے خط ورکن آغا خطو کتنو دا کاغذ باندھے وہ تبل اڑخ اولک پاشنا دی بوٹی زر گنشو تے پتم چرت و راضی نا وفات پا قبر بوٹی زر گنشو دی دا خط واپس افغانستان تا چلاڑو جنہیں تا پتو لگے چ طالب کو مرد نو خپ شلا وے زما اشنا دے بندیوان کو دربار دے بن ش دا کانگڑے مشر اخونا زما اشنا دا غلط مڑ شو استاد دربار دے خدے ختم کی او بیا دا غزین را روانه شولا قافلے سرا کانگڑے ترو رسے دلا او دا کانگڑے مشر خونتے وی دا طالب قبر را تو خیا نو دا اوچا والا سٹاپ چے دے نو دا غزے کے مغرب طرف تا سڑک تلے دا غلطا مقبرہ دا التا کے دا طالب قبرو نو دا طالب چے التا او رسے دے آہ او کو بس را پرے و تا مڑا شولا دا طالب دا قبر خواہ کے دا طالب قبر ہم دے دوار یو زیدی او مشر اخونم د قلت دفن دی د مشر اخون د قبر د پاره کتبا او رنگزیب عالمگیر بادشاہ را لے گلی وا کتبا اس ماتا شو یو وڑا گوندے ٹوٹا پی پرتر نور ختم شوی دا تمازاری میاں سے بطالبانو تا دا خبر چی کولنو بیا بیا او جڑل وی تاسو تا اللہ سو نا پاسوان علم در کئی چی او مدرسے تراشی دا اس نم خبر نے دا ٹول غم دا مہتمم پسر دیا غب مدرسم جوڑی با استادان لبا تنخام ورکی طالبان لبا چے ڈوڑیم ورکی دا سبقون غم بم ورکی طالب پاسان راغی ولی ستکالی تیر کو ملاتی نجوڑ شو وی پخوا دومر سختی وا چی طالب دا افغانستان نیو کتاب پسر آگلیو نو دا دینی مدرسے اس وقت کے چی پیوزے کے دا قائم شی اور ټول ذمہ واری مهتمم په خپل سر باندې واخلي د خپل بچو نه زیات فکر کوي د قوم د بچو هر قسم مراعات ورته راجمع کوي استادان ول را غواړي د مختلفو علاقو نه کتابونه ارسو ولو کی او په دې خوشحالي کې چې دا د قوم د بچي د دین علم زده کې نو سواله ک دوی نیک عمل کوي نو زما بم پکې ثواب کیږي دی به دعا کوي نو ما ته بم دعا کوي خپل مور پلار ته بم دعا کوي نو دا دینی مدرسے دا دا دین دا حفاظت چونے دی دا حفاظت دا پارا دا یو خاص مقام دے او دی دے کہ چی دا علم زدکری شی نو دا دینی مدرسہ دا دا دے قوم پا تعاون او پا امداد باندے آبادوی نو دا کم کم خلق چی دا دینی مدرسے سر تعاون امداد او کیو دا کسان وفات شی نو دا دوی دا وفات نرستو عملنامہ دا دوی بند ندا
قبر کے بپروتی خدا دینی مدرسہ کے چ سومر دینی خدمات کی گی د دے ثواب دے قبر کے اگ چال اور کی گی چاچ پڑوں بزل دے کے اگ چند اور کڑے دا دا چند ختمی گی نا. مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ دا اکوڑی مہتمم اب اخپل دفتر کے ناس تو کل مسکے مسکے بکے دے میلم براغ کل کل خبر بے وسر و کولے یو سڑے راغ ناغ والے پنج روپے چندر اوڑلا ادے و تئی بچی دا کم زے او تئی دغل تلا مخامخ چوڑے دا نو دے کہ سرکاری ملازم ما دل تسنگر آلے وے دل تراتے چاوے چی دینی مدرسہ دا طالبان پک سبقون ہوئی نزا چی روزانہ چیس کما نما سر نور بچت کے دینا نما روزانہ یو پیالے چے پزان بن کڑلا نو زما د میاشتے د چایو نہ پنج روپے جوڑے شوی اگر پنج روپے میں تالا روڑے دا واخلا او دے چند کے واخلا دا طالبان لو پکار راشی نو زما ب پکی سوشی یو پیالے چے روزانہ بیس کلا گے پزان بن کڑلو چندے ورکڑا آغا فوجی دا اغی چونے والا بم مڑی دا اغا ڈکی بم خوری شوی وی خو دا اغی پینزور پو اغا اثر گیر چا پیر طول دنیا کی خور وی چی دا حقانی نسون خلق فارغ شو کم کم وطنونو کی خدمات کئی دا اغا دا پینزور پو ایسا پا اغی کشتا ہر سمر خدمات چی دا عالمان کئی نو دی مدرسو کی ابتدا کی یا انتہا کی ار وقت چی چاکم چندور کرن دا تا قبر کیو رسیگی با یو سڑے پخپل جماعت جوڑ کی یا مدرسہ جوڑ کی نو دا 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 پار صدق جاریہ دا کمی پورے قوم تا دا دے فیدہ رسے گی نو قبر کے دا تا ثوابم رسے گی او نیک بچے چی دا چان پاتی شوی او دا نیکان بچی عبادت کے یو دعا کے نو خپل مور پلار تا دعا کے نو علت ور رسے گی نو دی مدرسہ کے دا حدیث در مخ دا درے والا خبر رازی حدیث مبارک کی راغلی چی کل یو انسان وفات شنو این قطع عنہ عملو عمل من قطع شی کٹ شی خود دری سیزون دی کٹ کی گی نا صدق جاریا علم ینتفع به ولد صالح یدعو له نو دا مدرسہ چی دیکھ دا زمکا چا ور کری وی دیکھ ابادی چا ور کری وی چا پک کل مشورہ ور کری دا طول پا دے بانیانو کی اساری گی با دا دا دوی دا پارا صدق جاریہ دا او پا دے کے علم حاصلی گی علم ینتفع به دا دین علم پیدا کی گی وغا فیدہ ورکی اخوری گی او دے کے چدا کم بچی سبق اوین دا ولد صالح خپل مور پلار تم دعا کی استاذانو تہم دعا کی نا یو مدرسہ دا ٹولر سا پا دے کے برابری گی نا اللہ پاک دستاسو دینی خدمات او دینی جذبات پا خپل دربار کے قبول کی واقعی دا دے دے دا پارا دا لوی مکان ضرورت شتا بھائی ورکوٹ دے کے دا دون لوی مدرسہ چلے گی نا نہ دے وسیع میدان او دا آبادی ضرورت شتا اللہ پاک دے گیر چا پیر ٹول علاقے مسلمانانو تا توفیق ور کی جی عالی شان مدرسہ خک کو لو دل تک جوڑ کے او دا اللہ دے پخپل دربار کے قبول کی اور ٹول و تدید دنیا و آخرت خیر پہ اللہ اور کی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.